لار دي جون جوني لار دا بقاي دا پتیارو کی نور الهدائي دا پتیارو کی نور الهدائي لار دي جون جوني لار دا بقاي دا پتیارو کی نور الهدائي دا پتیارو کی نور الهدائي. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. دمنار راديو ديرو قدر منو أوريدنكو د اسلام د سپین لار د خبرونی درنو مینوالو خوندورونو، السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. روغ او رمټ او خوشاله اوسئ په دې امید باندې چې د خبرونې په اوږدو کې به راسره یاستئ او د دې نبوي مبارکو احادیثو نه به خوند او فایده اخلئ او خپل زندگی به په دې باندې برابروئ. شاید تاسو مسلسل د کتاب بلوغ المرام دا درسونه تر دې ځای تعقیب کړي وي، او الله دې مزید توفیق ټولو ته نصیب کاندي. دا جامع کتاب چې په احادیث الاحکام کې مثال نشته دی، د خیر را جمع کوونکی دی، انتهایی فایده مند دی. د دې وجه نه ډیر زیاته توجه ډیره پکار ده دې کتاب ته. هغه خویندې وروڼه چې کتاب مخې ته لري او د رادیو د لارې نه دا درسونه تعقیبوي، اوس به لوستلی کېږي. اووه سوه څلېرشتم لمبر حدیث فرمایي: وعنه رضی الله تعالی عنه، او د همدغه ابو هریره رضی الله عنه څخه روایت دی، قال دی وایي: قال رسول الله صلی الله علیه وسلم، فرمایلی دی رسول الله صلی الله علیه وسلم: لا یغلق الرهن من صاحبه، ګرو شوی شی څوک د مالک د مال نه ایسارولی نشي. الذي رهنه، هغه چې د بل سره یې ګرو ایښو دی وي. له غنمه، د دې مالک المال د پاره د ګرو شوي مال فایده ده. وعلیه غرمه، او په دمانی تاوان دی. دا روایت دارقطنی نقل کړی دی، حاکم هم نقل کړی دی. ورجاله ثقات، حافظ ابن حجر وای راویان د دې ثقات دي. الا ان المحفوظ عند ابي داود وغيره، مگر په ابو داود کی او په نورو کتابونو کی ارساله د دې مرسل والے محفوظ دی، چې دا حدیث گنی مرسل دی. په مراسیل ابي داود کی په یو سلو سلور شپیتم لمبر کی راوړی دی. همدارنګه شیخ الباني رحمت الله تعالی علیه په ارواء الغلیل یو زر څلور سوه شپږم لمبر باندې د دې حدیث نه یادونه کړې ده. د حدیث مطلب داسې دی چې یو څوک د چا سره ګرو مال کی دي، نو دغه ګرو مال که زیاتیږي او که کمیږي، حفاظت په اغه چا باندې لازم دی چې هغه سره ګرو او امانت فروتی. خو د دې کمښت او زیادت فایده ټوله مولا او مالک د مال تراجې ده، مولا او مالک د مال تراجې ده. مثلا څوک د چا سره یوه بزه امانت او ګرو کی دي، که دا لنګه شوه نو بچیانې د مالک دی، د دغې مرتهن یا د ګروي اخستون کی نه دي، بلکې په هغې فقط حفاظت لازم دی، او چې خرچه ورباندې کوي د هغې په اندازه د دغه مال شوده خوړی شي. لکه وړاندې حدیث کې د دې تفسیر تیر شوی و. نور ګرو مال نه فایده اخستل، ګرو مال دا امانت دی، دا د امانت شکل لري،
د دین هیڅ راز فائدہ اخستل صحیح ندی د دین هیڅ راز سوا د اغه دو حالتنا چا ظهر یورکب بنفقته اذا كان مرهونا سورلی ک گروی خودل شوی وا او پاره من مصارف راتله نو د هغه نسړی د سورلی استفاده کولی شي ولبن الدر يشرب بنفقته اذا كان مرهونا او شوده د لنګ مال چې هغه شودونه کوي هغه جایز دي چې انسان یو خوري چې کله هغه مرهونه وي خو د دین ما سوا نور تصرف په ګرو مال کې نشي کېدی او دا چې د یو انسان سره ځمکه ګرو وي او دا د هغې نه حاصلات اخلي نو په کوم نوم باندې اخیستلی شي ځینې خلک داسې حیله کوي چې دا یو جریب ځمکه مې تا سره په دیر زره افغانۍ باندې مسل تو مثلا ګرو کړه د پنځو کالو دپاره وی حاصلات ځان ته حسابوه پنځه کاله کې دا د دیر زره روپو حاصلات کوي هغه حاصلات ستا شو دا پیسې زما شو دا خو د سلم شکل ته ځي او دلته د سلم ټول شروط مد نظر نه دي نیولی شوی نو لحاظه دغه طریقه هم غلطه ده چې یو څوک وایي ما سره د پلاني ځمکه ګرو ده چې څونه حاصلات وکړي نو هغه زه ځان ته حسابوم چې ګواکې دونه پیسې ما ته زما د دیر زره روپو نه سه کالې راورسېدې دونه بل کالې دونه بل کالې دغه نرخونه منضبط او کنترول نه دي همداراز په دې کې بې ځای لحاظونه راځي وغیره وغیره نو دا کار به نه کېدی شي ولو که ځینې خلک دې ته بیع الوفا وایي لیکن د دې هم کوم شرعي حیثیت په متقدمینو فقهاو کې د چا نه نه دی ثابت لحاظه د ګرو شوي شي نه هر ډول استفاده کول په پردي امانت کې ګوتې وال دي دلته باید دا خبره ځای کړو چې سود او ګروي حرامه ده ولو که د طرفینو په توافق باندې وي په ناروا باندې چې دوه جانبه متفق شي نو د دې شي حیثیت د ناروا والی نشي ختمولی که په سود باندې سره دوه کسه متفق شي نو سود اصل حرام دی د چا د اتفاق او تړون د وجه نه هغه حلالېدی نشي که په زنا باندې والعیاذ بالله تعالی من ذلک دوه کسه متفق شي چې دا د رضایت زنا ده نو دغه حرام عمل د اتفاق او اتحاد د وجه نه د تړون د وجه نه دا روان نشي ګرځېدلی نو داسې حال د سود هم دی ډېر خلک هغه په مضاربت باندې پیسې ورکوي او وایي چې هره میاشت کې به د یو لاک په سر باندې دوه زره روپۍ ګټه راکوي نو دا خو هغه خبیث ترین سود دی چې ګټې ته یې پته مې او د تاوان نه یې خبر نی تاوان نه برداشت کې او وچه ګټه اخلي که هغه له تاجر دغو نه ګټه کړې وي او که نه یې کړې ته د هغې نه ګټه اخلي نو دا حرامه ده ورسېدلو بتوفیق الله تعالی اووه سوه پنځویشتم لمبر حدیث ته تیر حدیث اووه سوه څلېرویشت او دا اووه سوه پنځویشتم شو وعن ابي رافع رضي الله تعالى عنه اول ابو رافع رضي الله تعالى عنه تخري ويته شان النبي صلى الله عليه وسلم استسلف من رجل بكرا قرض اخسته النبي صلى الله عليه وسلم ده يو سړينا زوان وخه فقدمت عليه بل من ابل الصدقه نراغ لپیغمبر علیه الصلاه والسلام تا وخان د وخان د زکات نه د اطرافونه وخان راوستل شو چې په زکات کې اخستل شو فامر ابا رافع ان يقضي الرجل بكره النبي صلى الله عليه وسلم خپل مولا ابو رافع ته حکم وکړ چې دې سړی ته قرض ور خلاص کا
په موږ باندې ځوان اوښ دی هغه ورته ورکړه. فقال وای ابو رافع ویل لم اجد فيها الا خيارا رباعيا يا رسول الله، نشو موندلی په اوښانو د زکات کې مګر بهترین څلور غاښی. قال نبی علیه السلام ویل اعطه اياه، ورکه دې سړي ته دغه څلور غاښی مضبوط قوي اوښ. فان خيار الناس احسنهم قضاء، ځکه بهترین د خلکو نه هغه څوک دی چې د بل قرضونه په ښه شان سره ادا کوي. په یو زمانه د زمانو کې پیغمبر پاک صلی الله علیه وسلم د مسلمانانو د فائدې دپاره د یو چا نه مال واخیست، اوښی ترې واخیست. په اوښ مانی بدل چې کله اوښان راله قرض به دې خلاص کړم. هغه اوخ د مسلمانانو په پایده باندې لګېده، د صحابه کرامو فقراو مساکینو په پایده. چې کله زکاتونه راوختل او د هغې اوښان راوستلی شول، نو رسول الله صلی الله علیه وسلم حکم وکړه چې د دې سړي قرض دې خلاص شي، او دا چې ځوان اوښ هم ترې اخیستی و نو هغه پرې وسپارئ، یعنی قرض یې خلاص کړئ. نو ابو رافع رضی الله عنه چې هغه د دې کارونو ناظم سرفرست و، نو هغې ویل یا رسول الله د ده اوښ خو وړوکی و او اوس د موږ سره مضبوط او غټ اوښان دي، څه وکړو؟ رسول الله صلی الله علیه وسلم ورته وویل همدغه مضبوط غټ اوښ ورته ورکه، او په ښه طریقه باندې د ده قرض خلاص کړه. ځکه غوره مؤمن هغه څوک دی په خلکو کې چې پردي قرضونه په ښه توګه باندې خلاصوي. د دې حدیث نه یوه مسأله دا ثابته شوله چې د حیوان قرض جائز دی، او د هغې به مواصفات او کیفیات او عمر او غاښونه او چاقوالی او خواروالی هر څه په نظر کې ونیولی شي. حتی نن سبا یې پیمایش کیدای شي، حتی نن سبا د هغې طول کیدای شي. نو جائز ده چې یو انسان د بل انسان نه حیوان قرض کړي. ګډی راکئ موږ یې میلمنو ته حلالو، تاسو له به دغسې واخلو، پسه راکئ وغیره راکئ وغیره راکئ، دا کار جایز دی، دې کې کوم حرج نشته دی. خو څوک چې چا ته قرض مال ورکوي، حیوان قرض ورکوي، څاروي قرض ورکوي، نو داسې به نه وایي چې زه تا ته د رکوم وړوکی او ته به راته غټ راکوې، ځکه دا خو تقریبا یعنی سود طرف ته مخه کوي. نو دا کار به نه کوي، دا کار به نه کوي، شرطونه به نږدي. په قرض کې چې څونه چا مال د بل نه اخیستی وي، بس هماغه به ترې اخلي او د اضافه مطالبې حق نه لري. اوس که چېرته قرض وړی هغه راپاسیږي او دا بهترین مال ورکوي، زیات ورکوي، نو دا د ده د طرفه نه صدقه ده، هغې قبلولی شي او دی ورکولی شي. لکه دا صحیح مسلم دا روایت ورباندې دلیل دی. حدیث نه دا هم ثابته شوله چې رسول کریم صلی الله علیه وسلم بهترین قرضونو خلاصونکی انسان و. د رسالت په مقام باندې فائز او ناست رسول الله صلی الله علیه وسلم د خپل قدرت نه یې سوء استفاده نه کول او نه یې کړې ده، او نه د شان سره مناسب وه. د هیچا مال ته رسول الله صلی الله علیه وسلم په تمه شوی نه دی، او د مظلومانو مالونه یې نه دي خوړلی. اووه سوه شپږشتم نمبر حدیث. وعن علی رضی الله عنه، او د علی بن ابی طالب رضی الله عنه څخه روایت. قال دی وی قال رسول الله صلی الله علیه وسلم، پیغمبر پاک صلی الله علیه وسلم فرمایلی دی کل قرض جر منفعتا فهو ربا، هر قرض چې په ځان پسې ګټه او فایده راوړله دا سود دی. کل قرض جر منفعتا، هر ډول قرض چې ځان پسې راخ کله او رایخ کله ګټه، فهو ربا، نو دغه د قرض مال قبضولو نه اضافه مال قبلول
شرط کې خودل دا ربا د سود دی د دې اخستل حرام دی. دا روایت حارث ابن ابي اسامه نقل کړی دی په خپل مسند کې. حافظ ابن حجر وایي چې وإسناده ساقط سندی د احتجاج نه غورځېدلی دی، وله شاهد ضعیف. او په مسند د حارث ابن ابي اسامه کې یو بل حدیث شته دی، دارنګې په بیحقي کې شته دی. بیحقي کې په هغې کې هم هغه شاهد ضعیف دی د فضاله ابن عبید رضی الله تعالی عنه څخه عند البیحقي په بیحقي کې، په هغې هم استدلال نشي کېدی. وآخر موقوف عن عبد الله بن سلام رضي الله عنه عند البخاري. أن يوبل روايات شتده شيد عبد الله بن سلام رضي الله عنه نسي بخاري كي نقل ده نو پهغيبان دي عمل كي ديش. فمجموع كي دا حديث پديبان دلالت كوي چسوك چاة قرز وركي نو خبل قرز ببيت أخلي او د قرض نما سوا پایدی اخستل سود ده. کل قرض جر منفعتا فهو ربا. دا حدیث په اعتبار د معنا سره صحیح ده. صحیح البخاری کی د عبدالله ابن سلام رضی الله تعالی عنه روایت موجود ده، اول جلد 1513 مخ کې په غټو نسخو د بخاری کی. چ عبد الله ابن سلام رضی الله تعالی عنہ یو چاته ویلو ته په یو سیو او علاقه کې وسیږي چې ارتا د خلکو رواج داده چې چاته یې پیسې وي دا غینه بوس غواړي، دا غینه وربش غواړي، دا غینه واخه غواړي. نو ته ګوره دا شیان ماخله کده پچا دی پیسې وي چې د خپلو پیسو نه ماسوا نور سوغاتونه قبول مکی. ابو بردا رحمت الله تعالی علیه دا د مدینی اوسیدونکو تابعی وو. نو دې ته عبدالله ابن سلام رضی الله تعالی عنه دغه توصیه کړې وه چې دا کار مه کوه. نو دا حدیث په دې معنې دلالت کوي چې د قرض نه ګټه اخستل سود دی، د قرض نه ګټه اخستل سود دی. چاته چې قرض ورکې نو خپل مال به ترېنه اخلې او زاپه شرطونه به پی نلگوی، زاپه شرطونه به پی نلگوی. باب التفلیس والحجر. باب ده په بیان د مفلسی کې او د حکم لگولو او بندیز لگولو په باره کې پر هغه چا باندې چې هغه مسکین ګرځېدلی او اخستل او خرڅول کوي. په دې باب کې چې اته احادیث دي، دوه متفقون علیه، دوه د مسلم او باقی د نور سننو دي چې یو پکې مرسلم دی، دا مسئله به واضحه شي چې که چېرته یو انسان داسې مسکینۍ او غریبۍ ته ورسېد چې هغه ګټه وټه نه شوې کولی او د خلکو نه یې په چل او حیله باندې قرضونه اخستل او بیا د ده په ذمه باندې بارېدل او د ده سره څه مال و په هغه کې د لوچکې او لوپري کوله، نو د وخت حاکم او قاضي د اسلام به راپاڅېږي او د ده د مفلسۍ اعلان به وکړي چې د پلاني سره عمل درآمد په اخستلو خرڅولو کې مه کوئ، ځکه دی غریب ګرځېدلی دی، سبا له قضا ستاسو شریعتونه نه کوي. نو مخکې د وخت نه به حکومت د هغه د مفلسۍ اعلان وکړي، نو په دې سره به پایده دا حاصله شي چې یو خو به دا سړی غلط تجارتونه نه کوي، په ځان به قرضونه نه باری، بل به مسلمانان نتی روزی په ده باندې. دا مبارک باب چې شپږم باب د کتاب البیوع دی، په دې کې لومړنی حدیث 228 لمبر حدیث دی. وعن ابي بكر بن عبد الرحمن عن ابي هريره رضي الله عنه. ابو بكر بن عبد الرحمن چې دا د مدینی قاضي و، نومی محمد دی، څوک وایي نومی مغیره و، څوک وایي چې همدا ابوبکر خپل نوم دی. نو دا عظیم تابعی دی. دی فرمایي چې ابو هریره رضی الله تعالی عنه وویل قال سمعنا رسول الله صلی الله علیه وسلم، موږ ټولو ډیرو د پیغمبر پاک صلی الله علیه وسلم نه اوریدلي و چې ویلې
من أدرك ماله بعينه عند رجل قد أفلسه فهو أحق به من غيره متفق عليه. من أدرك ماله چاچ من دك خبل مال بعينه هبه عند رجل ديو سري سر قد أفلسه چاگه غريب ومفلس شوه فهو دغ مالك دمال أحق به من غيره حق دار ده دبل چادنا دخبل مال پا اخستلو بانده. ورواه ابو داود و مالك من رواية ابي بكر بن عبد الرحمن مرسلا ابو داود و مالك بخبل مؤتا كي او امام ابو داود پا سنن كي او امام مالك بخبل مؤتا كي رواية نقل کرده ده ابو بكر بن عبد الرحمن مرسل چه صحابي منز كنه ده ذكر کرده چه دا سوائي بلفز ايما رجل باع متاعا چا چه خرس کلل سامانون خبل فيو غريب ماني فأفلس دا سڑي غريب شو الذي بتاعه اغش سامانون اخستي ولم يقبض الذي باعه من ثمنه شيئا او دغ انسان هتس مبلغ و حساب نو قبض کرده دا نرخ او دا قيمت دا هغشين چه خرس کرده و پا اغبان ده فوجد متاعه بعينه او دي انسان خپل سامان دا غصر مندك فهو احق به دير حقدار دي خپل سامان کورته ويسي وإن مات المشتري او كمل شي اخستون كه فصاحب المتاع اسوة الغرماء مالك د مال اغه برابر دي د نور قرضدار سرا ووصله البيهقي وزعفه تبع لابي داود امام بيهقي اغه دا حديث موصول ذكر کړه ده او بي ضعيف شمرل ده زك ابو داود ده ضعيف ومرسل نقل کړه ورواه ابو داود وابن ماجه من روايه عمر بن خلدته او دا روايه راخسته ده ابو داود ابن ماجه پر روايه ده عمر بن خلده سره قال ده وي اتينا ابا هريره رضي الله عنه مغرالو ده مديني قاضي فقيه صحابي صاحب رسول الله صلى الله عليه وسلم ابو هريره رضي الله عنه ترالو في صاحب لنا پبارد يوم الگري كي قد افلس چاغه غريب شوو فقال نو ابو هريره رضي الله تعالى عنه الا لا اقضين فيكم بقضاء رسول الله صلى الله عليه وسلم ذبح اطمنكم استاس وترمنز پريكلا او پيسله په پيسلي د پیغمبر عليه السلام اغداسي چمن افلس او مات سوق چ غريب ش يا مل ش فوجد رجل متاعه بعينه او مالك مندك خپل سامان د دی مړي پکور کې یا د فقير او غريب مشتري پکور کې هو بهو فهو احق به دا حقدار ده د نورنا چې خپل سامان واخلي او لاړش. وصححه الحاكم دي حديث صحيح ولا دي امام حاكم وضعفه ابو داود وضعف شمر له ابو داود وضعف ايضا هذه الزيادات من ذكر الموت ام دارنگي قدي حديث کے چکم زیادات را ل ذکر د مرگ نو هغه هم ضعيف شمر له دا ددي احاديث د پویدو د پار مغ محتاج یو چی دا سه تفصیل ستاسو مخې ته کیلو هغه دا چې یو انسان دی او هغه په قرض د چانه شیان واخلي د یونه مسلتو مثلا غله دانه واخلي د بل نه غوړي واخلي د بل نه لرګي واخلي د بل نه رختونه واخلي د بل نه مسلتو مثلا د سپرلۍ د پاره یو خر قچر اس واخلي دیکھ دا سڑی چی نیٹا پی پورشی خلق تراتاو شی جزمنگ پی ایسے راکا نو دا سڑی دا ہیت شی مالک نوی ایت سور سر نوی مگر دغا شیان یو اندازہ پراتی نو هر سڑی با ورزی اوائی با چزما مال دا تا سر موجود پروت دے ما تخپل مال را ورسید او تنور خلق خلاص وت پیشه او کار دی پیشه خو ما خپله وزه یا بزه د تا سره مندکله موټر سایکل مې مندک موبایل مې مندک ما خپل مال د نه واخیست او ته که نور خلک خلاصوي ته پیشه او کار دی پیشه نو دا خلک به خپل مالونه واخلي او روان به شي.
او د چا چې مال ضایع شوی دی او د منځه تللی دی هغه پیش او دغه قرضدار چې څنګه یې د هغې نه په مشروعه طریقه باندې حاصلوي. نو ته چې یو سودا په چا باندې خرڅه کړي بلیم پې خرڅه کړي بلیم پې خرڅه کړي او په نتیجه کې داسې حالت ته دا انسان ورسیږي چې مفلس شي او ته ورته راغلې زما پیسې راکه هغوی پیسې خو نشته دی خو مال دی دغه دی موجود ولاړ دی نو ته خپل مال بېرته اخیستلی شي د دې مفلس د کوره مگر په دوو حالاتو کې بلکې په دریو حالاتو کې نشي اخیستلی. لومړنی حالت دا چې ستا مال یې د نورو مالونو سره شریک کړی او بیا یې استعمال کړی لکه مثلا ته مثلا د یو نه لس منه غنم اخیستي د بل نه لس منه د بل نه لس منه ټولې په یو صندوق او یو کندو کې اچولی دي. نو بیا دا انسان اوس چې دا ټوله غلی او ځای کړې ده او څه یې خوړلې ده او څه پاتې ده نو ته د هغې نه ټوله غله نشي اخیستلی لکه لس منه پاتې وه او شل منه یې خوړلې وه نو ته دا نسي ویلی چې دغه لس منه زما ده دا راکه او نور خلک ځان له خلاصوه بیا ځکه چې ستا او نوره غله یو شانې خوړلی شوې ده دلته به د ده نه حصولي کېږي د فیصدۍ په انداز باندې. دویم که چېرته خلک راټول شو چې پلانې سړی زموږ دونه دونه قرضداره دی او مواد ورسره پراته دي او دغه مواد ده د چا نه اخیستي نه و خپل شخصي ملکیت یې و نو اوس به تالان او چور نه کېږي چې ما ته چې دا په لاس راورسېد او دا د دولو روپو شی دی زما قرضونه خلاص شو نه د ده ټول مال به خرڅېږي په محکمه د اسلام د نظارت لاندې به خرڅېږي او بیا به هر چا ته د پیسندۍ په اندازه باندې مال ورکړی کېږي ستا یو لاک روپۍ دی درې زره واخله د بل اویا زره دي دوه زره واخله د بل شل زره دي نو زر روپۍ واخله وغیره وغیره په دغسې طریقې باندې به حصولي چې څونه کېدای شو له علی السویه په پیسدۍ انداز باندې به وشي. چې کله یو انسان یو شی د قرض واخلي مثلته مثلا یو موټر یې اخیستی و په پنځه لکه افغانۍ باندې کله چې د موټر خرڅ که دوه لکه افغانۍ حصول کړې ځان ته هغه له دوه لکه ورکړې درې لکه پې قرض پاتې شو دارنګې پې نور قرضونه هم واوړېدل چې کله خلک راټول شو چې اوس تالان کوي چې هر سړی خپل مال وباسي نو دا انسان دا موټر نشي بولی کور ته چې په ده باندې زما درې لکه روپۍ وي او موټر مې خپل دی او زه به ورته دوه لکه بېته واپس کړم او موټر به زه خپل واخلم. نه اوس دلته د دې مبیعي نه یو اندازه د دې د سمن او د قیمت نه تا استفاده کړې ده چې کړې دې د مال د هغه ګرځېدلی دی اوس تا تصرف په کې د هغه په دغه مال کې نشي چلېدلی سو پورې چې علی السویه په ټولو قرضدارانو باندې او په مالکانو د قرض باندې تقسیم شوی نه یا یو سړی د ډېر قرضونه وکړه په دې کې دا په قبای الهي باندې وفات شه الله دې وفات کړه نو اوس چې خلک راله رامنډې کړې چې پلانې مړ دی او غریب مړ دی او زموږ پې دونه دونه قرضونه دي او زموږ مالونه ورکره ولاړ دي نو دا چې دی مړ شوی دی نو دلته د ټولو قرضدارو حق په ټول مال پسې نښتی دی علی السویه په اعتبار د فیصدۍ انداز باندې نو هیڅوک نشي کولی چې چور او تالان شروع کړي چې زما پې لس زره قرض و دا به زه مې بوتله او زما پې شل زره قرض و دا موټر سایکل مې بوته او زما پې پنځوس زره قرض و دا پټۍ مې ترېنه ونیو. نه دا چور چپاو ناروا دی او د دغه مفلس مړه انسان سره به ګزاره کېدی شي علی السویه به ټولو ته یو شانې مالونه ورکېدی شي. ښه به دا وي چې احادیث یو ځل بیا ترجمه کړو چې د خلکو او اورېدونکو قدرمنو فهم ورباندې اضافه شي. نو اووه سوه ویشتم لمبر حدیث وعن ابي بکر ابن عبدالرحمن د ابو بکر ابن عبدالرحمن رحمه الله څخه روایت دی عن ابي هريره رضي الله تعالى عنه چا غ روایت نقل کوي د ابو هريره رضي الله عنه ځنې
قال دي واي سمعنا رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول موك دي رسول الله صلى الله عليه وسلم نواوري دل شويلي من أدرك ماله بعينه چاچه مندك خبل ماله بهو عند رجل دي او سڑي سرا قد افلس چاغ غريب گرزي دلو مفلس گرزي دلو فهو دغ مالك دمال أحق به من غيره ده هر چا ندير حق دار ده فهو دغ مالك دمال أحق به من غيره دار چا ندير حق دار ده فاخستلو ده دغ خپل مال بانده زكا دغ سلي جوان ده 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 بيت قبض كي بل ده مال ده چا ده مال سر خلط شوه نده او بلا دا چه ده ده خپل مال كم عوض اخستلي نده متفق عليه. ورواه ابو داود ومالك من رواية ابي بكر بن عبد الرحمن مرسلا او ده حديث نقل كده ده ابو داود و امام مالك رواية ده ابو بكر بن عبد الرحمن ماني بيد ذكر ده صحابين مرسل بلفظ پداس الفاظ ماني چا ايما رجل با عمتا عن كم بند مسلمان چه خرس ک سامان فافلس الذي بتاعه بي غريب شا غصوك چا غاخسته ولم يقبز الذي باعه من ثمنه شيئا او دي خرسون كي هس راز پيسا او قيمت نوخسته نلق ندير فوجد متاعه بعينه او اغا خبل ساماني داغ پكور كي مندكه بهو فهو حق به ندغ مالك المال داغ قرز دار احق ده چه داغ خبل قرز حصول كي داغ خبل مال كور تراولي دنور ندير حق دار ده وإن مات المشتري أو كچرتا خستون كه مفلس أغا وپات شوه و مالو نتي پاتيو فصاحب المتاع ده سامان مالك أسوة الغرما ده طول نور و قرز داران و قرز غختون كو سر بالكل برابر ده مساوي حق لري ده مال ده پي سده پا اندازه بانده ده روايت وصل گرزول ده من بحيقي وزعفه وزعيفه گرزول ده تبع اللي ابي داود بتابه داره ده ابو داود كي ولی حدیث اغا پخپل مانا مانی یعنی صده قابل حجت ده حدیث صحیح ده ورواه ابو داود ابن ماجه من روایت عمر ابن خلدتا و روایت نقل کرده ابو داود ابن ماجه پر روایت ده عمر ابن خلده بانده قال ده وی اتینا ابا حریر رضی اللہ تعالی عنه مگرالو ابو حریر رضی اللہ عنه تچقازی ده مدینی فی صاحب لنا دخبل و ملگری پا بارکی قد افلس چه غریب شوه و فقال ابو هريره سيبو يلا لأقضي أن فيكم بقضاء رسول الله صلى الله عليه وسلم زبحت من پيسلوكم تاسو در منزا پا پيسلا در رسول پاك صلى الله عليه وسلم او غداسي چه من افلس و مات اغسو چه غریب شو يا ملشب فواجد رجل متاعه بعينه او من دك يو سرخ پل متاع سامانه بهو دا غسره فهو حق به ندارر حق دار ده پاخستر دق پل سامان وصححه الحاكم وزعفه ابو داود صحيب لده حاكم زعيب بل لده ابو داود وزعف ايضا هذه زيادة في ذكر الموت دا دمرك خبر پكه هم دا زيادة هم پكه زعيف دا ذكر مخي فحديث كدا تير شو كچر تا انسان مل شو او سامانون اپات شو او قرز خواهان پر راجم شو نو بیا به د اسوة الغرما او د پی صدې په انداز باندې فیصله کې دی شي وسو اتشتم لمبر حدیث وعن عمرو بن الشريد عن ابيه د عمرو بن الشريد رضي الله عنه څخه روایت دی هغه روایت کې د خپل پلار قال چې وایي هغه قال رسول الله صلى الله عليه وسلم ویلی دی رسول الله صلی اللہ علیہ وسلم لی الواجدی تالمطول او زنگول ده اغی انسان چی خی پیسی ممی یحل روا گرزی عرضه بیزتی وعقوبته او سزا داری ویتا ابو داود و نسائی نقل کرده و علقه البخاری معلق ذکر کرده بخاری سیبن لده ابن حبان حدیث صحیح ده حدیث پا اعتبار ده سنت سره مقبول ده او سندی حسن ده ده دی حدیث مطلب داده چپچا بانده ده چا قرزون واوری او دی انسان سر خو پیسی ور سر موجودی ده خو پرده قرز نخلاسی نن راشا سبا راشا و بل سبا راشا و مرخام راشا و بیگا راشا دا وغاو تال مطول ور تکوی نجائز ده
چې دغه انسان د تلاس ورواچي او د دې عزتي وکي او د له سزا ورکي، یعنی عریضه ور باندې وکي، محکمه ته راکش کی، بل اخر قاضی د اسلام غزندان تواچي چې پردي قرضونه خلاصوي کې نه خلاصوي. اصلا کې خو اسلام کې موګتا د حسن التقاضي امر راغله دی چې په چا مو قرضونه پوری وي په خله جو په غوره گزارۍ تینه وغواړئ، په غلطو الفاظو خپل حق مغواړه، په ډېره نرمۍ وغواړه. بل طرف ته ما او تا ته دا حکم دی چې پردي قرضونه په خپل ژوند کې زر زر خلاص کا، ځکه په ژوند باندې باور پاتې نه دی. اسنه چې حادثه د مرګ رامخې ته شي او مرګ حتمن را روان دی، نو بیا به قرضدار د دنیا نه لاړ شي. خو که چېرته یو انسان سره مال موجود وي او پردي قرضونه د ده په څټ او ذمه باندې باري، خلک پسې راځي او دا یې نه ادا کوي، نو دې خلکو له جایز دي چې د ده په سر باندې عریضه وکړي، ده ته لاس واچوي، د دې بې عزتي وکړي او خپل قرض ترنه حصول کړي. یعنی اسلام کې خو بې عزتي د مسلمان حرام وه، سوک څپېړه وهل او راکش کول حرام و، خو اوس به ده باندې لاس اوچتېږي د دې دپاره چې حصول د حق او د قرض د ده نه وشي. په حدیث کې دې طرف ته ترغیب دی چې مالداره خلکه د غریبانو مالونه موهی، او چې کله در باندې د چا قرض واوخته سمدستي ورته په احسنه توګه باندې ادا کا، او د پردي مال خوراک ته مه په تمه کېږه. تر دې ځایه ډېرو قدرمنو اورېدونکو د منار راډیو مینوالو، همدا خپرونه پای ته رسوو، او تاسو ټول او ځان اولا په الله عز وجل باندې سپارو. اله العالمین دې زموږ او ستاسو مالی چارې، تجارتی چارې ټولې په دین او شریعت باندې سنبال کاندي، او هغه نبوي روایات او د صحابه کرامو آثار چې موږ اولوستل، الله عز وجل دې د ټولو مؤمنانو په عمل کې راولي. درنو مسلمانانو ورونو، السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. ترینوی یا واتساپ.